سلامونا نیک هیله او احترامات زما یو زړه غزل ده تاسو ټول ته ډالې وي ای پخپل داخل کې د احساس خاوندان چغې وهي پخپل داخل کې د احساس خاوندان چغې وهي غوښې وخوړې له درده د ځان چغې وهي دا یو عذاب پر مځکه ویني لیونی خو نه دی دا یو عذاب پر مځکه ویني لیونی خو نه دی دا خو متل دی چې آسمان کې مارغان چغې وهي او پښتون ولس مې د تاریخ له کیسو نه دی خبر پښتون ولس مې د تاریخ له کیسو نه دی خبر دا چې دشمن سره لشکر سو روان چغې وهي او د هوس تندې دې اخستې غم یې هم نه خوري څوک د هوس تندې دې اخستې غم یې هم نه خوري څوک په خوله ویلی نه سي زړه کې ځوانان چغې وهي صدامه ما کې ارمانونه ځان وژنې کوي صدامه ما کې ارمانونه ځان وژنې کوي خلک خو وایي چې په تا کې پیریان چغې وهي خلک خو وایي چې په تا کې پیریان چغې وهي.